تاريخي جلسه په والا سره د ټول قوم خصوصا د پی کے 62 او څوک چې دلته راغلي دي دا غوي ټولو د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم. دا نن یو تاریخي جلسه وه او دې کې چې کم جوش او خروش و د خلکو چې کم محنت کړی زه خصوصا د هغې ټولو ملګرو چې چا دې کې هلې ځلې کړې دي دا دوه درې میاشتو کې چې څنګه دوی روز او شپه یو کړی دا او سکندر خان سره منډې تړې والی دي ما سره والی دي په ذاتي هغې باندې والی دي جانی مالی هر قسم قربانی دوی ورکړې ده. زه هغوی ته خراج تحسین پیش کوم د نن جلسې چې څومره ملګري راغلو مشران کشران نوجوانان جذباتی هغې انداز کې او زنانا په چتونو خلک ولاړ په قبرستان کې دا زمونږ لپاره یو ډېر هغه دی یو قابل قدر دی زمونږ لپاره عزت خبره ده چې نن زمونږ کم دې علاقې عوامو زمونږ عزت وکړو. الله تعالی د هغوی له عزت ورکړي او دا زمونږ انشاءالله تعالی چې کامیابی دا به د ټول علاقې کامیابی د غریبانانو د مسکینانو د دې ټول کامیابی. او زه د دې جلسې منتظمین ته خصوصا د هغوی هم شکریا ادا کوم چې هغوی په دې کې چې سامرا د هلې ځلې وکړې او تامرا ښه بندوبست و د هغې زه ډېر ډېر شکریا ادا کوم ډېره مهرباني. شنور ولی غاری خدا قومی وطن پاٹی غاری لرو برے او شنور ولی غاری خدا قومی وطن پاٹی.